الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب أمراض قلوبنا ورحمتنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تزول قدما ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفنى وعن شبابه فيما أبلى وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل فيه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البيهقي في شعب الإيمان. درود شريف إخلاص اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم وصل عليه. زما محترم و معزز په دین مینو مسلمانانو یو ډیره ضروری موضوع، انتهایی قیمتي موضوع موږ تاسو شروع کړی و، الاصلاح بالقرآن. تو قرآن کریم نجار شم. یقینا چې قرآن کریم ضابطه حیات ته د ژوند د تیرولو د پاره بهترین قانون دی. زما محترم کومګو تاسو د سي جوړ فکر وکړو، په هر یو انسان باندې د دین د ورستا د قدر او د عزت نورستا دو شی ندیر ګران، یو خپل ځان، دویم خپل مال. خپل ځان په انسان ډیر ګران او مال دا په انسان ډیر ګران. شریعت مطهره قرآن او حدیث هم د دې قائل دي چې د نفس حفاظت دی وشي، د جان حفاظت دی وشي، دغه شان د مال حفاظت دی وشي. به د دې نفس حفاظت دوه قسمه دي. یو دی ظاهری حفاظت د نفس
چې تاسو په ناحقه طریقه باندې ولوژنئ، په ناحقه د څوک قتل نکړي. او دویم باطنی حفاظت د نفس ته چې ستا په دې زړه کې نور پیدا شي، رڼا پیدا شي، ستا د ظاهر او د باطن اصلاح وشي. او به د دین وروسته مرتبه د مال ده چې ستا د مال حفاظت وشي. باقي کې به دو صورتې دي. یو صورت دا دی چې ته ژوندې خو ستا د مال حفاظت وشي، ستا نه څوک مال په ناجایزه طریقه باندې وانخلي، مثلا د رشوت په طریقه. او دویمه دا ده چې ته وفات کېږي، د وفات کېدلو نه مخکې وصیت وکړي. مقصد دی چې زما په دغه شرعي وصیت باندې تاسو عمل وکړئ، د دې لپاره چې زما د مرګ نه وروسته زما د دې مال په ذریعہ زما اولاد داغي صحیح پرورش وشي، او د هغوی لاس د سوال چاته وګد نشي، که مخلوق ته د سوال لاس وګد نشي. دا دو طریقې د حفاظت د نفس او دا دو طریقې د حفاظت د مال دا په قرآن کریم الله پاک موږ تاسو په دې عظیم کتاب باندې صحیح طریقې سره پوری کړي، او به دې الله پاک صحیح طریقې سره د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. د قرآن عظیم الشان د سورۃ البقره په 30 او 30 رکوع کې تسلور وانه خبرې شته. د سورۃ البقره په 22 او په 30 رکوع کې الله جل شانه د دې تفصیلی بیان کړي. د سورۃ البقره د 108 نمبر آیات نه د 108 نمبر آیات پوری الله جل شانه د دې تفصیلی بیان کړي. دا خبر ان شاء الله کامل توجه سره د عمل په نیت باندې او په دې خبرو کې زما یو مقصد دا هم دی چې خلکو سره د الله جل شانه د کتاب قدر پیدا شي. دا څه عجیب کتاب دی، څومره د کمالاتو نه ډک دی. بیا الحمدلله په هر مسجد کې که په هر مسجد کې نیوي، په اکثرو مساجدو کې د قران کریم درسونه دي. پرست علما د قران کریم درسونه کوي چې هغه ته اوریدونکو پابندۍ سره کینی، چې په نتیجه کې د الله جل شانه د دې عظیم کلام نه د دې بهترین قانون نظر خبري. زما محترم مارزو کو چې د دین نورستا او د عزت نورستا په انسان باندې دوشي نه ډیر ګران، یو خپل ځان د خپل مال د خپل ځان حفاظت ضروری دی. او دا دو قسمه دي، یو دی ظاهری حفاظت او دویم دی باطنی او معنوي او روحاني حفاظت. الله جل شانه د انسان د نفس چې کوم ظاهری حفاظت دی د دې ذکر د سورۃ البقره په 108 نمبر آیات کې کړی دی. الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل، اے دی ایمان والاو فرض کړی شوی دی په تاسو باندې قصاص. یو کس راولګي یو مسلمان په ناحق باندې قتل، دا به قصاص شي، دا به د هغې په مقابله کې قتل شي. په دې سره به د ناحق قتلونو دروازه وتړلی شي. دا کله کېږي چې کله په ملک کې قرآني نظام نافذ شي. الله جل شانه د افغانستان په دې پاک سپېڅلې ځمکه باندې خپل پاک اسلامي قرآني نظام نافذ کړي. الله جل شانه فرمایي اے د ایمان والاو کتب علیکم القصاص، د قصاص جاری کول په تاسو باندې فرض. قصاص ال جاری کیږي چې کله په ملک اسلامی او قرآنی نظامی
گویا الله جل شانه مونږ ته د ارشاد فرمایلو چې ټول مسلمانان متحد او متفق شي چې تاسو د اتحاد او د اتفاق په نتیجه کې تاسو په ملک کې اسلامی او قرآنی نظام نافذ شي چې په نتیجه کې به قصاص جاری شي دته اقتضاء النص ویل کی زما محترم دی پسې آیات کې به الله جل شانو فرمایي ولکم فی القصاص حیات تاسو د پاره شته دی په قصاص کې لوی ژوند یا اولی الالباب خاوندانو د خالص عقلونو یقینا یو کس چې قصاص کړي شو په لکونو خلق په عبرت وایي د ناحق قتل دروازه به یقینا بندي شي او به چې مسلسل په ملک کې په څو ځایونو کې قصاص واغستل شي نو د ناحق قتلونو دروازه یقینا بندي دویم د نفس حفاظت ته خو من حيث الاخلاق الباطنيه چې د انسان د ظاهر او د باطن اصلاح وشي د قتل نه خوبج شو د ناحق قتل اوس د دې اصلاح پکار د دې لپاره قران کریم کې ډېری طریقې د ایمان لروستا په عبادتو کې مثلا مونږ دي چې په قران کریم کې یوصل او 9 آیتونه د سیدی یوصل او 9 آیتونه چې پاږي کې الله جل شانه د مون ذکر صراحتن کړي دغه شانته روزه ده چې په سورۃ البقره کې الله جل شانه په یوصل 3 نمبر آیات کې د ذکر کړي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام او به د دین ورسته الله جل شانه فرمایي ابتدا کې خو فرمایي اے د ایمان والو روزه در باندې فرض ده د دې حکمت ذکر کوي لعلکم تتقون د دې لپاره چې پتا سو کې تقوا پیدا شي پروژه کې الله پاک دا اثر چولې چې تاسو تقوادار جوړي رازو حفاظت د مال چې یو کس وفات کی د تفکر دا چې دا د وفات نه مخکې شرعي وصیت وکړي په شرعي وصیت کې یو خبره ده دا وایي چې زما د مرګ وروسته زما مال چې میراث ورته ویل کېږي دا په شرعي قرآني طریقه باندې تقسیم یو مستند عالم لدی پختنه وشي چې پلار وفات ته دغه مرونه دي دغه مرخوین دي دا ورثه دي په قرآني طریقه باندې مونږ ته دا میراث را تقسیم یو طریقه ده دي ته الله جل شانه اشاره کړې ده د سورۃ البقره په یوصل اتیا یوصل یوتیا او یوصل دواتیا نمبر آیات كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت ان ترك خيرا الوصيه تر اخره د مال د حفاظت بل طریقه دا ده چې مسلمانان د حلال مال د ګټلو پوره کوشش او د حرام مال څخه په مکمل تور اجتناب زما اصلي موضوع ده خبره د حلال مال د ګټلو کوشش او د حرام څخه ځان ساتل دا په موږ تاسو باندې د فرض دي څنګه چې موږ په موږ تاسو باندې فرض دي طلب کسب الحلال فریضه بعد الفریضه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حلال مال ګټل دا فریضه ده دا فرض پس نور فرایض اسنه چې ته چې حلال مال ګټم مونږ بنکو نه مونږ خو در باندې د دین مخ کې ډیر ضروري دی خو در باندې د دین مخ کې فرض دی بعد الفریضه نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي حلال مال ګټل فرض دی خو پس د فرایض د دین ضروری ذکرم په موږ تاسو باندې فرض ده دکان ته به دومره وخت نه ورکې چې د دین ضروری ذکر ته خراب شو دکان ته به دومره وخت نه ورکې چې تا نه پکې فرض مونږ خرابېږي یا مثلا جمع سره مونږ واجب دی بنا پر راجح کول هغه ته نقصان او ضرر رسیږي د سیمانه کې دی خبره ته تاسو وګورئ الله جل شانه دا مضمون د قران کریم په متعدد ځایونو کې ذکر کړي مثلا
د سورۃ البقره په 188 نمبر آیات کې الله پاک فرمایي یا ایها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين. اے تمام انسانان حلال ګټي او حلال خوري. د شیطان په قدمونو باندې قدم مګدې معنا د حرام خوري نه ځان وساتئ. شیطان بتا ته حرام مال خسته کوي لیکن تبا حرام مال نه ځان ساتي. دا حکم لکه څنګه چې عامو انسانانو ته شوی خاصو انسانانو ته چې پیغمبران دي علیهم الصلوات والتسلیمات هغه ته هم شوی دي. اتلسمه سپاره سورۃ المؤمنون 51 نمبر آیات کې راځي الله پاک فرمایي یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اے زما ټول پیغمبرانو هر پیغمبر ته په خپل زمانہ کې دا حکم شوی حلال مال ګټي حلال خوري د حرامو نه ځان ساتي او به داغي نورسته فرمایي واعملوا صالحا نور نیک عملونه کوي. ځکه کستا په خېټه کې حرام پراتی به مونږ چرته قبلي حلال مال کوشش داري ضروري خبره ده. د حرامو نه ځان ساتل دا په موږ تاسو باندې د فرض دی لکه څنګه چې موږ را باندې فرض دی بلکې د موږ نه زیات ضروری فرض د حرامو نه ځان ساتل. ځکه د حرامو نه ځان ساتل دغه شان د هر ګناه نه ځان ساتل دا فرض دایمي دی. په سلیری ساتو کې یو سکند څوک نشي خوده چې پاګه کې ګناه کول جایز دي چې پاګه کې حرام مال ګټل جایز دي او په سلیری ساتو کې ډېر د ساتو نه دي چې پاګه کې فرض مونږ پتا باندې نشته. دا 15 وخت مونږ په موږ تاسو باندې فرض دي په دې باندې کې زموږ وساسو ډېر وخولې دي یو سات پینلې. مثلا ته به ځان سره حساب وکړه چې د سبي په مونږ باندې 2 رکعات سنت او 2 رکعات فرض په دې زما څومره وخت لګي به د مسپخین بیا مازیګر بیا مخام بیا مخصن چې مجموعه راجمه کې یقینا چې یو سات پینلې به د څه اوقات مشته چې هغه کې د شریعت دا حکم دی چې مونږ باندې کې اوقات مکروهه هغه ته ویل کی. مثلا نور راخیږي خو لا راختلې پوره نه دی دا مکروه وخت نور بالکل په دې سر باندې ودرېد. نن سبا تقریبا د پوبان دی یو لسو څخه تقریبا د پوکم 12 بجو او دغه شانتا چې کله بازیګر نوروستا مازیګر په تیری دوشي مخام ته لګ وخت پاتې نور په زیړی باندې اس عرض می دا کولو چې د حرامو نه ځان ساتل د ګناهونو نه ځان ساتل د فرض دایمي دي. سلیری سات طرف تعالی حکم دی چې دینه بزان سات. سوارلسم سپارہ سورۃ نحل یوصل او سوارلسم نمبر آیات کې الله جل شانه فرمایي فکلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا واشکروا نعمت الله ان کنتم ایاه تعبدون. حاصل آیت کریمه دادی چې حلال مال ګټي او حلال خوري او زما د نعمتونو شکر ادا کوئ. ان کنتم ایاه تعبدون کچیرته تاسو چې دی یو الله عبادت او بندگی کوئ او دا وی چې زه عبد الله یم زه الله بنده یم نو دا الله حکم داده چې حلال مال ګټو د حرامو نه ځان ساتي. دا الله حکم دی دا د مونږ په شان ته فرض بلکې د مونږ نه هم زیات مهم فرض. د سورۃ البقره په یوصل اتاتیا نمبر آیات کې الله جل شانه فرمایي دی آیات ته متوجه شي ولا تاكلوا اموالکم بینکم بالباطل. الله پاک موږ تاسو ته فرمایي مخری تاسو د یو بل مالونه په ناحقه طریقه او باطله طریقه. تفسیری مدارک لیکلي چې د دې څه مطلب دی چې الله پاک فرمایي مخری مالونه د یو بل بالباطل په باطله طریقه ای بالوجه الذي لم يبحه الله ولم يشرعه. یعنی په هغه طریقې مخری چې هغه طریقه الله پاک جایز کړی نه ده هغه طریقه په شریعت کې ناروا ده. نن سبا ډیر کاروبارونه دي چې
چې خلک پکې د شرعي اصولو نه ځان نه خبري اکثر په سود کې مبتلا دي خصوصا د دې صرافي کاروبار د اکثر صرافان نن سبا په سود کې مبتلا دي اکثر صرافان ډیر صورتونه دي دا مستقله بل موضوع ده خو زه د سلند اشاره به وکم خصوصا چې دا اختر را نږدې شي ورکوټه اختر یا غټ اختر یا چرته مړې وشي نو التا هغه پیسې تقسیمې به جنازې نمخ کې یا روستا نو زړې پیسې ورته ویسي او نوی تراخي نو زړې پیسې لګې ډېرې ورکړي او نوی پیسې چې تعالی صراف درکې هغه به لګې کمی درکې نو دا سود کله چې مثلا تا زړې سل افغانۍ ورکړي او تعالی درکې نوی سل افغانۍ خو سود نه دي دا دغه طرفه تاسو احسان دي خو چې مثلا تا ورکړي یو سل ولس او درکې تا تسل د صفاسود دي د زړو او د نو فرق نشته د زړو د نو فرق نشته دا د سود دي جام خلق په دې کې مبتلا دي او ډیر خلق دې ته د سر سود وینا البته دې شرعي طریقه به ادا ده چې ته افغانۍ ورکا کلداري تیراوان یا کلداري ورکا افغانۍ تیراوان به پدې کې سود نشته خدا چې ته کلداري زړې ورکې او نوې کلداري تیراخلي زړې افغانۍ ورکې او نوې افغانۍ تیراخلي او پدې کې زیادت او کمبود راځي د صفاسو دا مستقله موضوع ده د سود موضوع ده ان شاء الله بیانو الله جل شانو فرمایي دی یو بل مالونه با پنا حق باندې نه خور تفسیر قرطبي د دې آیات دلالت لیکلي وي فيدخل في هذا القمار جواری په دې کې داخله جواری ځین خلک دا 25 کوي شطرنج کوي او پاغي باندې شرط لګي یا ځین خلک کرکټ کوي او پاغي باندې شرط لګي چې چا بیلو دا نو هغه بس پیسې ورکي هغه کسانو ته چې چاو ګټل دا بالکل قمار دی سود دی دا حرام قطعی دی دا د تفسیر قرطبی عبارت ته فيدخل في هذا القمار پدې کې جواری داخله ده والخداع پدې کې دوکه داخله ده دویم نمبر شی دی او ته په گاک باندې خرڅې د اول نمبر په نوم باندې دوکه دی ورسره دا د حرام مال جب تراو حرام مال دی کور تراو دغه شانتا والغصوب غصب دی وک په یو کس باندې دی مټي واړه ولې په زور دی ونه پیسې واغس دی یو کس مکه دی په ناحق باندې رالان دکړه هغه غریب کمزور یو دغه شان وجحد الحقوق دی یو کس در باندې حق دی تاته مثلا قرض پیسې درکړي خو درته معلومات ته چې قرض پیسې دی را باندې یکدم انکار دی چې نشته در باندې ستاسو په باندې پیسې د کوم هغه په خپل احسان پورې اختیمانه دا حرام دی دا ناروا وما لا تطيب به نفس مالکه هغه شی حرام دی هغه مال حرام دی چې دې یو ملګری ناخلی او داغه سو خوشاله نه مثلا ستا یو ملګری هغه سره ستا غب شپ یکدم دې داغي جیب تلاش کې یو زرګز دي تیراويس خپل جیب کې دکی خو هغه غریب خفه دي خو چون کې تاسو سره غب شپ دي آزادانه غب شپ دي نو دی وجنه تار واغس دوم دې وجنه چې آزاد غب شپ دي در سره او شرمېږي چې تاسو وښه مړه غزرګس مې دې تراک دا تا د پر حرام دي دا د پر ناروا دغه شان ته بعضي وخت یو ملګری کوزدو یا مثلا د چا زوی پیدا شي د چا لور پیدا شي یو بل د خوشحالي ور باندې راشي ملګری ورته وای چې کامی ته ګوزمون باندې به میان خوري نو هغه غریب مجبور شي نو دا ملګری تنگ کیږي مجبور شي لاش 1000 روپۍ 2000 روپۍ 3000 روپۍ 400 خرچ ور باندې رااله دغه ملګرو خېټه ته حرام میان ورواچ حرام سوچ حرام
ګوره د تفسیر قرطبي عبارت ما تاسو ته ویل الله پاک فرمایي د یو بل مالونه په باطل باندې نه خوري په دې کې ډیر شي نه داخل دي جواری دوکا غصب د چا د حق نه انکار او به فرمایي وما لا تطيب به نفس مالکه هغه شی هم په دې کې داخل دي چې ته یو کس نه یو شی خوري او دغه خوخه یو خدای چې هغه سخی دي هغه سعادت کړي ځان نه وای چې دا پیرزونه تاسو په ما وکړه الله دې تاسو لاجر درکړي ته دعاګانې کوي چې دا ثواب ستاسو ما پیرزو دي دا ملګری به خوشاله شي او حدیث پاک کې راځي من افضل الاعمال ادخال السرور في قلب المؤمن یو افضل عمل دادي چې ته یو د کارو کې جایز کار یو د خبره د خلینو او باسي جایزه خبره چې د مسلمان زړه ته خوشحالي ور داخلي شي دا خو ډېر لوی عبادت دغه شان تفسیر قرطبي لیکلي ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل پدې کې هغه شی داخل دی حرمته الشریعه چې شریعت مطهره هغه شی حرام کړي سود حرام کړي رشوت حرام کړي وغيرها وان طابت به نفس مالکه یو شی چې شریعت حرام کړي مثلا سود دی رشوت ته چې د چانه د سود اخلي ته چې د چانه د رشوت اخلي کاغو وی چیرې د زړه د خوشحالي نه میتاله درکړي ام حرام یاد ساتي ته چې د چانه رشوت اخلي اغي ویلي چیرې د زړه د خوشحالي نه میتاله دا شی درکړي ام حرام ځکه دا رشوت شریعت حرام کړي د دې د مثال دی لکه یو کس زنا کوي چې د چا سره زنا کوي او یاره بس زما د زړه نه خوخه ده او زما هیڅ اعتراض نشته او دا ولې زنا به حلال زنا خو شریعت حرامه کړی ده که د جانبینو سل فصلو کې نه کړی دینه بر فیصدی خوخی دا شریعت حرامه کړی سود شریعت حرام کړی دی رشوت شریعت حرام کړی دی کاغه که څومره مو وی چې زه د زړه د خوشحالي نه در کوم چې رشوت چې سود دی نو حرام دا یو معتمد تفسیر د تفسیر قرطبي عبارت زتا ستوي او حرمته الشريعه وان طابت به نفس مالكه د دې مثالونه به ذکر کړي کمهر البغي لکه مثلا یو زناکار ده اجرتی زناکار ده او هغه ته تاسو پیسې ورکړي الله دې نکي او بدکاری ور سره وشوه نو که ته څومره مرته وي چې دا زړه د خوشحالي نه در کومه حرام وحلوان الكاهن یو کس ته جادوګر دی تا ور باندې جادو مادو وک او هغه ته شکرانه ورکړه جادوګر ته شکرانه ورکول دا حرام دا جادو حرام دی نو هغه ته شکرانه ورکول حرام دغه شان او اثمان الخمور یو کس ته شراب خرڅي د جب ته چې څومره پیسې راځي د کور ته چې څومره پیسې دغه لارې نه راځي دا حرام دي یو کس ته د خنزیر وخه خرڅي لکه په دې بهر ملکونو کې ځینې مسلمانان یالتي وټلي شراب پکې خرڅي د خنزیر وخه پکې خرڅي سپینې وخه ورته دا حرام او دا ناروا بیرست الله جل شانو په خصوصیت سره د رشوت نه منع کوي یو خو عام الله جل شانو فرمایل ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل د یو بل مالونه په حق باندې نه خور په خصوصیت سره الله جل شانو فرمایي چې وتدلوا بها الى الحكام معنا دا ولا تدلوا بها الى الحكام مرسوي دغه مالونه حاکمانو ته په طریقه د رشوت باندې لتاكلوا فريقا من اموال الناس چې تاسو اخرى سبرخه د مالونو د نورو خلقونه د ګناه په طریقه د رشوت نه خصوصیت سره شریعت مطهره منو خصوصیت سره او ما مخکې اشاره وکړه چې هغه څوک ته رشوت درکې کدر ته وایي چې د زړه د خوشحالي نه در کوم به هم ناروا حتی یو قاضي ته فیصله لا او د دوه فریقینو لانجه ده که هر فریق دی قاضي ته څه قسم پیسې ورکوي ولو که د تحفې او د هدیې په نوم باندې دا هم رشوت د فریقینو لانجه قاضي ته لا په دې فریقینو کې چې هر فریق په هر نوم باندې دی قاضي ته پیسې ورکوي دا رشوت ته بل شي نه په نوم بدلولو باندې د رشوت حلالي نه دا حرام چې کله دا فیصله نه ورغلي دی قاضي ته دا پیسې ولې نه ورکول چې کله دا فیصله سر ته ورسی به پیسې ولې نه ورکول
مخکیم نه ورکول ورستیم نه ورکي چې اوس د لانجه پیښه شوې ده ورکي د هدیه او د تحفې په نوم باندې ته حرام دي دا ناروا دي. ما محترمو خطبه کې ما یو حدیث پاک ویلو بیهقی شریف کی دا روایت ته معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمای نبی پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل ما تزول قدما ابن آدم یوم القیامه د قیامت په ورځ باندې بعد یو بنی آدم قدم د زینه ونه خوځي تر څو پوری چې دنه یو څو پختنی نشي. حدیث پاک کې راځي حتا يسأل عن 4 چې د سلور خبرو پختنه وشي خو چې تفصیلی حسابونه به 5 برابرۍ عن عمره فيما افنا عمر دې پس کې تیر کړو عمر دا ډېر قیمتي نعمت الله پاک تعالی درکړي عمر دې په له لعب او ګناهونو کې تیر کړي او کنه د الله پاک په طاعت او عبادت کې دې هم تیر کړي به خصوصیت سره وعن شبابه فيما ابلاه ځواني دې درکړي واپس کې دې تیر کړي چې څوک په ځوانۍ کې د الله پاک عبادت کې مزګزار دي د دین ضروری زده کړه کوي مسجد سره مضبوط تعلق دی د قیامت پرځ به د عرش په سوري دلایل د عام عمر بارک به پختنه کیږي او به په خصوصیت سره د ځوانۍ د عمر بارک د مال بارک ګوره په پختنی وعماله من اين اكتسبه مال دی د کوم ځای نه ګټلو په حلاله طریقه د مال ګټلو او کنه په حرامه طریقه د مال ګټلو د مال بارک به پختنه کیږي ګوره د قیامت پرځ باندې او دا پختنه به کیږي چې وفي ما انفقه مال دې په کوم ځای کې لګول په مسجد کې د مال لګول او کنه مدرسه کې د مال لګول او کنه دعوت کې د مال لګول او کنه jihad کې د مال لګول او کنه کونډه تا یتیم تا فقیر مسکین ته د مال ورکړ او کنه او یو پختنه بعد علم په باره کې کی وعن علمه ماذا عمل فيه کما علم چې ما تعالی درکړو پاغي باندې څومره عمل کړ د دین ضروری علم په هر مسلمان نارینه زنانه باندې فرض دی او بیا پاغي باندې عمل فرض دی. تمام محترم خپل ځان باندې رحم هغه فارسی کې یو متل دی وای هر کې برماس ازماس وای دا څه چې په ما دي دا زما د لاس ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس په وچو لمده کې چې څومره فسادات راځي دا د انسانانو د ګناهونو د وجې ابن ماجه کې او امام حاکم په مستدرک کې یو روایت نقل کړي مفتی محمد شفیع دیوبندی رحمه الله په خپل تفسیر معارف القرآن کې دومدي آیات په شرح کې نقل کړي. عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي تاسو د حدیث پاک ته خطه وجو ناشنا قیمتي حدیث وی نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو ځل موږ ته د جمعې خطبه ویله په خطبه کې او فرمایل چې ای زما امتیان زه په الله پاک سره پناه غواړم اسینه چې تاسو په یو څو ګناهونو کې مبتلا شئ او د الله پاک د طرفه په تاسو به عذابونه راځي هغه عذابونه می در باندې نه دي پیرزو بلکې دا غي نه خلاصې می در باندې پیرزو دي. وی فرمایل چې کله په تاسو کې بی حیايي پیدا شي زنا لواطت سندري ویل او اوریدل ګډل یقینو کوي پرون ذکر تتلم او دا عام د جلال آباد او د تورخم په مابین کې دا کم سړک دی په دې سړک باندې اوس ځوانانو په گاډو باندې برناس او د گاډو په سر د ګډاګانې کولې چې د ټولي دنیا ته ځان خو د حرام شو ام دې ځوان ته کتوي چې دمه به خفکی او چې دمتوب کوي په دې نه شرمېږي چې په دم خفکیږي به دا دمتوب ولې کې دا غډيږي ولې چې لکه مخ کې لاړم هغه غازی امان الله خان مینه ته شکل ورسېد اسوک چې وادو کېلتیو مالته نه به بل میلوي بس گاډو نه راکو شو واسه به په سرک ګډل ا د چا چې وادو وغي پوګ کړي او چت کړي چې بن خرید نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي کچیرته پتا سو کې بی حیايي راشي زنا لواطت دغه شانتا سندري ویل او ریدل ګډا دمتو د ټول بی حیايي ده
وي په تاسو باندې به الله جل شانه وبا مرض طاعون مرض او داسې مرضونه به در باندې الله پاک مسلط کی چې تاسو پلرونو نیکونو غور نیکونو دا غي نوم هم نو اوریدل یقینا سبا داسې مرستي وي چې زمونږ استادو نیکونو غور نیکونو د دې د نمونه نو واقف د نمونه مرته نو یا نوی مرزونه راوته دغه شان رسول پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل کچیرته تاسو په ناب طول کې کمی شروع کړئ لکه د ځینې دکانداران تیږي کمی وي په تاسو باندې به الله جل شانه ګرانی راولي او ظالمان بادشاہان به در باندې مقرر او کچیرته تاسو فرض زکات نه ورکوئ نو د رحمت بارانونه به در باندې بنشي او کچیرته تاسو د الله جل شانه سره کړي وعده ماتول شروع کړئ او تاسو ځل کې د الله پاک سره وعده کړی چې الله ته زمونږ ربي ستا احکام به موږ منو څوک چې د الله پاک د احکامونو سرغړونه کوي و تاسو دشمنان به زه په تاسو باندې مسلط کړم الله پاک فرمایي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو دشمنان به په تاسو باندې مسلط شي او تاسو د ملک نه بعد قیمتي مالونه ویسي د خارجيانو زمونږ د افغانستان ډېر قیمتي سرمایه او قیمتي شي نه ویوړل د دې حدیث پاک مصداق او دغه شانته نبی پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل کچیرته تاسو په یو بل باندې ظلم او زیاتی شروع کړئ نو تاسو په مابین کې با نفرت ډیر شي او خانه جنگي به شروع شي نن یو مسلمان په بل مسلمان باندې ظلم کوي په مختلفو طریقو دام د ظلم یو صورت دی دام د ظلم یو شکل دی چې ته د یو چانه سود اخلي ته د یو چانه رشوت اخلي الراشي والمرتشي كلاهما في النار رشوت ورکون کې او اخستون کې دا دواړه په جهنم پور کې سوځي البته یو شرعي مسله د امتیاز ساتي هغه دا چې رشوت اخستل دا خو مکمل حرام دي په دې کې د حلال هیڅ صورت نشته رشوت اخستل البته د رشوت ورکول په دې کې بعضي صورتونه د ششتا چې ته به پر رشوت ورکول نه ګناګار مثلا ته رشوت په دې وجه باندې ورکې کته رشوت ورنکي بندي کی پنا حق باندې رشوت ورنکي نو پنا حق باندې بندي کی کته رشوت ورنکي نو ستا حق یقینا ستا حق دی هغه ته نه نصیب کی ستا حق دی یقینا ستا حق دی هغه ته نه نصیب کی ته رشوت په دې وجه باندې ورکې کته رشوت ورنکي نو ستا عزت ته نقصان رسیږي تو وهل کیږي دبول کیږي نو د انسان عزت ته ډیر اوچت نو ته د خپل عزت د بچاو د پاره خپل ځان د وهلو نه د خلاصولو د پاره رشوت ورکې نو ته به پر رشوت ورکول نه ګناه نو د رشوت اخستل مکمل حرام دي اې هیڅ صورت د حلال نشته البته په دې ورکول باندې په بعضي صورتونو کې شرعي نه ګناګاری به حتی لوس کوشش وکړ دي چې رشوت څوک ورکړي په دغه موضوع باندې ان شاء الله العزيز ایندم خبره کو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین خپل لوی فضل او کرم خپل اسماء الحسنا او بخاطر زمونږ د ټولو د ظاهر او د باطن اصلاح فرمایي موږ ټول خپل حقيقي او رښتینی بندگان جوړ کړه کریم الله خپل لوی فضل او کرم خپل اسماء الحسنا او بخاطر زمونږ په زړونو کې د نور برکونه ولګوا کریم الله زمونږ د ټولو ایمانی علمي عملي سطح اوچته کریم الله مونږ ټول ته خپل عظیم کتاب قران کریم باندې کامل فهم او کامل پوهه را نصیب ته کامل عمل توفیق را نصیب اللهم اجعل اخر كلامنا لا اله الا الله محمد رسول